لیونې جینې د بل د پاسه د پښتو دا ټپه لیکلې وه چې ړنده کاڼه در پسې ګرځم په لاس به راشي بچي خوښه به دې شم مهرباني وکړئ کښېنئ مهرباني تاسو هم کښېنه ملګري کښېنه دوسته کښېنه کښېنه ملګري ته هم کښېنه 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 وینه غواړې سر غواړې که زړه غواړې وینه غواړې سر غواړې که زړه غواړې وایه که نه یاره ما نه څه غواړې ښکلو نه د مینې تمه داسې ده چا نه کربلا کې چې اوبه غواړې چا نه کربلا کې چې اوبه غواړې ګرانو ملګرو خبرې نه کوم ځکه چې مشران استادان به خبرې کوي زه به څو شعرونه ویم خو دواړه د کتاب خاوندان ملګري کشران دې ته مبارکباد ویم څو شعرونه به سره شریک کوم چې هغه چې بل ته کاسیره باندې لباس وباسي هغه چې بل ته کاسیره باندې لباس وباسي هغه راپاسي او په ما د زړه بړاس وباسي تا پسې نه راځم په دې لاره مکتب ته زما دا پلار دې پوه که چې زما ګریوان نه لاس وباسي او لمحه لمحه د یاره داسې دردولې یمه لمحه لمحه د یاره داسې دردولې یمه لکه چې څوک چا نه نوکونه په پلاس وباسي او رښتیا تراښه وي په خوله لاس کې د سجاده ګینې په درنګ سات کې د دا خلک د اجلاس وباسي او څو شعرونه دي ګرانو ملګرو چې څومره چې ستا نه به حامان جوړېده څومره چې ستا نه به حامان جوړېده دومره زما درته ایمان جوړېده چې یوسف مخې مې دیره کړل پکې چې یوسف مخې مې دیره کړل پکې زما د زړه نه به کنعان جوړېده او خدای زده چې شونډې د پان جوړې وې که نه د شونډو نه یې پان جوړېده ما به د یرې ګوتې نه ور وړلې په ننګو به یې نشان جوړېده ما به د یرې ګوتې نه ور وړلې په ننګو به یې نشان جوړېده چې د بل په اوږه لاس اچوو زما به خامخا خفګان جوړېده چې د بل په اوږه لاس اچوو زما به خامخا خفګان جوړېده دې پرشتې انسان ته سپک کتلي دې پرشتې نه به شیطان جوړېده دې پرشتې انسان ته سپک کتلي دې پرشتې نه به شیطان جوړېده او بل شعر د ګرانو ملګرو چې مې د ځان نه څومره لرې ساته چې مې د ځان نه څومره لرې ساته هغه سړی مې دومره ځان جوړېده سجاده روغه یې په وخو نه شوه سجاده دې نه به نقصان جوړېده ښه ویم ګرانو ملګرو ویم درته که په ګیله راکوې مه راکوه که په ګیله راکوې مه راکوه بیا که بوسه راکوې مه راکوه که په ما شوي دي خو تا کړي دي که دلاسه راکوې مه راکوه که د قلم پیرزو کړو اخلمه یې او که تماچه راکوې مه راکوه که د قلم پیرزو کړو اخلمه یې که تماچه راکوې مه راکوه او د دې سرکشو مشري وبال دی که سوهده راکوې مه راکوه د دې سرکشو مشري وبال دی که سوهده راکوې مه راکوه او ماله د یار نامه کافي ده پیره ماله د یار نامه کافي ده پیره که وظیفه راکوې مه راکوه که سره جنډه راکوې ډېره ښه ده که سره جنډه راکوې ډېره ښه ده که شنه او سره راکوې مه راکوه که زړه دې لوی وي چې جولۍ ونیسم که زړه دې لوی وي چې جولۍ ونیسم که پشماره راکوې مه راکوه د خمارو سترګو مېرمنه راله اوس که کاسه راکوې مه راکوه او بل شعر د ګرانو ملګرو چې هغه ښه دا ملګری یو د نظم فرمایش کوي یو وړوکي غونته کې نظم درته ویم چې د کور نه ووتلم کار لتلمه حسب معمول دی لیونټاري جینې د خپل کاله د وره په رو کې کتل زما لیدو سره یې ور پرانسته او په غرضي نیت یې مری تازه کړه ما ځان شپېلې کو چابک پې تیر شوم خدای خبر څه ځان سره وګورېده بیا یې د خان کاکا ماشوم بچي ته داسې اواز وکړو ګلمیره راشه
تاله مخکوله کانکوک نیولې کانکوک ستاسو خو یو کار خو وکړه دا د بجلی بل واخله کلک ونیسه هغه روان هلک ته یې وښایه لږ چې د مالک دا ګاونډی دی وایي چې په دې بل باندې نظر واچوه چې بل کې کله اخیری تاریخ دی ماشوم د لسو کانکوک په لالچ څو په ټوپونو زما خواله راغې او چوڼل شوی بل یې لاس کې راکه او په وړکو کې یې داسې وویې چې په دې بل باندې نظر واچوه چې بل کې کله اخیری تاریخ دی ما چې بل پرانسته ومې کاته دې لیونۍ جینۍ د بل د پاسه د پښتو دا ټپه لیکلې وه چې ړنده کڼه در پسې ګرځم په لاس به راشي بچي خوښه به دې شم